پیسی گٹل اللہ اغلڑے آرمی کیپٹن تا یرا داسی کسان ہمرا پیدا کڑی دی چی اغیو امامتی کولا شل شل کال امامتی کرل دا جماعت او اغا شینا غیر مذہبی و ایجنٹانو شل شل کال وارڈر آغت شیو زمام رو بیا غا لکان آور تا ادروی دلیو فوج تیوی داتا اسا کوئے کسام دیا غا کیپٹن راتی ہوئی مونگ تا اولاد ہوئی تاسو دماغ خراب دیدا اجی سیب دے او یغا چی مونگ بو تو سنت نو شیوی سنت نو شیوی سنت نو شیوی سنت معلومات لري د بابولي شیطان چې کم دی باچا خان یو جرګه را غوښتي و د بابولي او مستو پښتانی ښکارا ویشتل او تر دې پورې چې هغه جنازې نه پر تو پورې چې دا د روپو د دغه واقع هغه هغه ته مانی هغه تاریخ ته مانی د بابولي الزام لگے سار بہ ان شاء اللہ تما پاکستان کے حسیبہ حسیب خبر اوورا دائے 4000 کسان ناسے دبئی کی مکانہ دے ٹیم سبا بتا سما پا پاکستان کی نے خزو ورے بیہی سادہ پختون یم پلان جو نے ما رضا صافی سبا بتا ما پا پاکستان کی اینے او سبا ما خام بزا سیب بھئی دے ٹیم بزا تا سر رازم و دا پاکستان نے مدر سر لائف رازم دا تس بمارا راولی جا تا بائی مالی سبوت را گا او چا وجہ لے اکس پرانی ہو اے افزر ڈاکر رو را تاسو ما سره ته دوبه کې سيزه درځم په یوه شي دا 15 بیا زره کوم پښتانه چې وجل شي ودي ورک شي ودي 15 بوتي د پښتون څوک نشي کټ کولې غلط فهمي خبره مکو افضل خان ګوري زه تاسو یو خبر وکم جی سی بھائی خبره ته هیله مل تاسو نه دادا چې دا خبره ته لږ وګونی سي او خیر تاسو مل په پسې سیړنه وکي تا ته ما ویل چې نقیب الله مسعود پیژنې نه تاول نه پیژنې نو تا ته ما تاسو نه ما غوښتنه وکړله چې د نقیب الله مسعود په اړه باندې لږه مطالعه وکړي چې هغه څوک و آیا په واقعیت کې هغه تورست و که هغه یو ماډل و یو دا تا لپاره کاري خانګي راځم دویمې خبرې ته تاسو نه زه اس یو جنرل پوښتنه کوم د بابړي د پیښې په اړه باندې څومره معلومات لري یاره خان جی ګوره تاسو هغه خبرې کوئ د الزاماتو ما تا ته یو خبره وکړه کنه د پښتون یو خبرې ما درته ووې کنه سبا زما گورا اے 4000 کسانو تاسو گواو سائے سبا با مال یو کس را کی اسلام آباد کی یو پختون پورو خیبر پختون پوانا پورا اے دا افغانستان کس برا کی بلکہ چی افغانی سر زیادتے شوی پا پاکستان کی اب افغانے برا کی اگر تا بوائی چی ما تا دیو ہوئی ثبوت دیرا کی جو زما یا دی روڑ سر زیادتے شو دی وجل شو دی یا ترس سر جانے عدالت جانے او اگر فوج جانے او کم ادارہی اوری زما خبر او کنا تاسو مزه پښتنه کوم که چیرته درته معلومات نه هیله مې درنه دار بیا به زه درته تشریح کوم آیا د بابړي د پیښې نه تاسو معلومات لرئ نه لرم خان دغه څه پرابلم دی که ته صرف ما ته دا وستا مسله چې دا د منظور پښتین ایجنډا چې دا وملګری تا نه زه قربان سم زه چې در سره غږیږم یا خو ته وغږیږه یا ماته نوبت راکه زه تا سره دلته چټیاتو ته نیم را پورته شوی او دې دپاره نیم را پورته شوی چې زه تا دلته پړکم غواړم تا ته زه ډیټا درکم تا ته زه معلومات درکم ګوري تاسو ته مال د بابړي د پیښې په اړه باندې معلومات لري تا ویلې نه نیله غواړي چې زه تا ته وایم که دلته په اسنادو باندې باور لري چې اسناد درته وښایم گورا 80000 تا پختانه یاد کړ چې زما 80000 پختانه و زما ورې خبره یو خبره هو ور کنه خو دې ظالم یو د بابا په پیښه پاړه کې ګم پریګ د زګوري تا سره پرون حمزه چې کوم بابا په پیښه وای ست پهل را دا دې مان دې پوي کان دا سدي ځکه و زه تا ته غواړم یو خبره وک ستا په ژوند کې ته به سور پنزورونه لاري مثال درته در کوم فرض کته پنزورونه لاري اترونه یو ماشاءالله ته پیدا نه وی اتورونه په دې اتورونه کې د سلورونه دی یو چا د تا گاونډي تا سلورونه وژل
او ته چې کله پیدا شوې د دې پیښې په اړه باندې نه درته پلار ویل نه درته ورور ویل هیڅ چا درته معلومات نه دي درکړي. نن درته ستا ورور راځي تا ته وایي چې افضل خانه ستا سلورونه دغه گاونډي دروژلې دي او تا ته حتی په نه کتاب کې درته لیکلي نه درته په اخبارو کې درته لیکلي په هیڅ کې درته نه دي لیکلي. زه درته اوس واړم درته وایي د بابړي د پیښې په اړه باندې تاسو معلومات نه لري. زه اوس تا ته غواړم د تا د خپل د کوز وطن د ورور د خولې نه در باندې دا واورم چې د بابړي په پیښه کې څومره پښتانه ووژل شول او په کوم ډول ووژل شول او په کوم ډول باندې بې عزته کړل. او دا هم درته وایم ته د دې قصې نه که ته خبر شې زه په دې خبر یم چې د تا مایندسټ به ستا ذهنیت به د پاکستان د ادارې په وړاندې 99% بدلېږي. ګوره اداره چې دا اداره ما نه کنټرول کوي ادارې لزه تنخواه ورکوم هغه ما په ځان په خپله مسلط کړل هر میاش ورله تنخواه ورکوم. دا ته څه خبرې کوې یار دا تاسو کمی کیسې راغستی دي. زه درته وایم سبا به زه ځم هلته پاکستان ته در لزم سبا دا کارونه په تندر وله مال هلته یو کس راکه که هغه افغانۍ که هغه پاکستانۍ که هغه سره زیاتی شوی هغه وجلی شوی هغه دې مال ثبوت راکړي عدالت ته به ځو هغه کس به هلته کینو. 15 دقیقې دلته ملګري زه ته به دلته لږ غوږ ونیسو. اردو ژبه کې خو زه دومره تکړه نه یم. مانه ماشاءالله ته په اردو کې ډېر تکړه ځکه آصف بھائی یو منټ زما خبره واوره. تا ته زه څه وایم ته 80,000-75,000 یادې تا ته ما ویل دی مال به یو کس راکې سبا سبا خو خیر زه ګورم ټیکټ دا دز جدا کټ کم کنه ټیکټ علما او ته به مال سبا صرف یو پښتون راکې چې اثر زیاتې شوې دی او هغه مړ شوې دی. زبا سبا ګور یو خبره درته وکم زبا سبا نه دغه لایف دغه ویډیو په پای کې به زه کس در پورته کم زبا تا ته ثبوت والا قسم درته راوړم او تا ته به قسم در وسپارم چې دغه کس سره ته سبا ته وګوره. خو د هغې نه مخکې زه غواړم تا باندې یو 15 دقیقې یو ویډیو وګورم. 4,500 ودرېږه 4,500 پښتانه دلته ناست دي او ته د بابړي د پیښې نه خبر لانی یې چې بابړه وایي چې شته دغه کس څه دی دغه کس مال راکه چې عدالت ته بوزم چې پته ولګي دا کسان نه شي دا 4,000 فیصله نه شي کولی. زه تا ته څه وایم ملګریه تا ته همدا وایم دغه ویډیو به دواړه په شریک او په ګډه باندې وګورو د 4,500 ملګرو په ګډون صحیح ده دا به واورو. ته د بابړي د پیښې په پای کې ما ته خپل بیا نظر شریک چې آیا زما دلته خبرې صحیح دي که زه چټیات وایم او د پاکستان آرمی سمه ده موږ غلط یو. خیر دا غوږ ورته ونیسه ښه غوږ ونیسه. کبھی کبھار تاریخ میں ایسے واقعات رقم ہو جاتے ہیں جن کی